منځ طوفان د اسمان نه قال اتقوا الله إذا تاتنا يعذب عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دویم رکوع ده ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون. دا دریم رکوع شروع شوا د سورہ انعام نا. د دې رکوع مخکې سره د ربط مناسبت ته کان فی ما قبلو مضمون التوحید. مخکې مضمون توحید انکم لتشهدون ان مع الله آلهة اخرى قل لا اشهد قل انما اله واحد واننی بریء مما تشركون. دی کې د الله د وحدانیت بیان وها هنا اذن كذلك دلتم بیان د وحدانیت ته او مشرکین باندې اتمام حجت. دارنګ لا مخکې الله تعالی هم مضمون د توحید د رسالت ذکر کړو، دلته مضمون د رسالت الله تعالی ذکر کړي. دا مخکې بیان د مجازات، دلته بیان د مجازات ته. دا د مختلفو وجونا د رستنه رکوع د رومنه رکوع میز کې مناسبت شي. د دې رکوع خلاصہ ترک التمسک بکتاب اللہ تعالی سبب الابتلاء فی الشرک. پری خودل د تمسک په کتاب الله باندې دا سبب د ابتلاء د په شرک والتذکیر بما بعد الموت. پس تمرگا کم واقعات راتن کی دی پاغی پن ورکول دی امت حاضرتا. وانکارهم عن القرآن والحشر. بلد منکرین دا انکار ذکر دے دا قرآن نا او دا حشر نا. والتوبیخ لهم او دیل پا دی زورا دا. وإنكار المشركين عن القيامة عن الشرك يوم القيامة. انکار د مشرکین د شرک پلنا پرز د قیامت باندې التب انکار کی والله ربنا ما كنا مشرکین. وبيان مجادلتهم او بیان د مجادله د مشرکین. وبيان ندامتهم يوم لا ينفعهم الندم. بیان د ندامت د دې په دې خپل کفر باندې په هغه ورځ باندې چې نفخ په منتیا نه ورکړي. والتسلیت له علیه السلام او پیغمبر علیه السلام ته تسلی ورکول دي. دا د دې رکوع خلاصه ده. تر د تمسک په کتاب الله باندې سبب د ابتلا د په شرک کې او تذکیر د بما بعد الموت او انکار د منکرین د قرآن او د حشر نه او توبیخ د دې د پاره او انکار د مشرکین د پرز د قیامت د شرک پلنا او بیان د مجادله د دې او بیان د ندامت او د پیمانتیا د دې په هغه ورځ باندې چې پیمانتیا بیا لفن ور کوي او تسلی دا نبی کریم علیہ السلام ته. ذکر الله فرمایلی دی ومن ازلم سوء د ظالم تر. استفهام د پاره د انکار د معنا نشتا. ممن افترى علی الله کذبا. اسم تفصیل په یو د درو طریقو استعمالی یا الف لام دی اضافت ته من دی دلته مستعمل په من سره شو. ممن د هغه چانا افترى علی الله کذبا. په مفتریانو کې
زیاد ظالم د مفتری علی الله نه نشتا. اسیم دروغ من دی بیا دی د دانسته دروغ خود من دی بیا په خدای دروغ ویل چې جوړ کی دی د دانسته سره د پوینا په الله باندې دروغ په نسبت شریک سراغتا په نسبت ولد سراغتا او کذب بآیاته یا تکذیب کی د الله په آیاتونو باندې د خدای آیاتونو ته نسبت ته دروغ کوي. انه لا يفلح الظالمون بیشک شان دادے نہ کامیاب کی ظالمان دا ظالمان دی او ظالمان به ہمیشہ ناکامی اخی انجام بددید ناکامی کس وقت پورے ددی کامیابی وی دا با استدراجی سنستدرم من حیث لا يعلمون واملی لهم ان کیدی متین درجہ پا درجہ دی عذاب تنیز دے کوما او داسی طریقہ باندې دی پویږي نه او ناسا پہ 19 او مهلت پر لور کا مزما تدبیر محکم نے حدیث کے راغلی دی ان اللہ لیملی الظالمہ دے ظالم تا مهلت ورکی ڈیل ورکی حتی اذا خذہو لم یفلتہو چوئی نسنو بیان پریدی وکذالک اخذ ربک اذا اخذ القرى ان بطشه لشدید دغه سنیول د الله تعالی دی اهل قرا ولرا او د خدای غریف چې کوم دی دا ډیر سخت دی اب یا سو خلاصول نشي. الله فرمایي ويوم نحشرهم جميعا اگر زیاده کا چې جمع کو دی ټول ثم نقول للذين اشركوا اين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون بیا بہو آکسان تا چې مشرکان دي کوم د جستاسو شریکان معبودان باطله چې تاسو دا ځان کو چې دا د الله شریکان دي. ثم لم تكن فتنتهم بیا نبی فتنه دی یعنی معذرت دی الا ان قالوا مگر دا چې دی بوای والله ربنا ما كنا مشرکین زمون دی قسمی پا اللہ چی زمون رب دے من خو مشرکان نو یو وقت بدی انکارو کی دا شرکنا یو وقت بدی اقرارو دا محشر اگد موتن دے چرتب اقراری چرتب انکاری انظر کیف کذبو علی انفسهم اگر اے مخاطبہ سنت دروغ ویلی پخبلو زانونو باندی دیدہ دانشتے دروغ ہوئے وضل عنهم ما كانوا يفترون او غیب بشل دین هغه چې دی کوم افترا کولا بیا باغنی. ومنهم من يستمع اليك باج الذين اغسوا دي چې وګ بتا تکیق دی را بشي مجلس کی بکینی. وجعلنا على قلوبهم اكنه ګردولی دماغ دی پړونو باندې پردے ان یفقهوا لئلا یفقهوا دې د پاره چې دی پوی نشي په دې قران پاک باندې او د حضور په تبلیغ باندې. وفي اذانهم وقرا ګردول جماعت دی پوغونو کې درنواله دا کان دی دا چې کوم دینو اورینه خبر. وان يروا كل آیه لا يؤمنوا بها کدی ہر علامہ ہر معجزہ ویني ایمان نرو سپوږ مې دا د سری شو د ټوټي شو دا ابو جهل پلاس کې کانو گواہی وکړلا دا ټول خبره اوښولې خو بس ایمان نرو. حتی اذا جاءوکا تر دې حد پوری چې دی تا تراشي یجادلون کتا سر مجادله کوي بیزای جګړه کوي هغه د مجادله بیان دی. یقول الذين كفروا ان هذا الا ساطر الاولين ويغسان چې کافران دي نه دا قران مگر قصیدی د اولینو د پخوانو خلقو دا خو جړي قصیدی مونږ ته چې دینو کوي. اساطیر جمع اسطوره دا لکه اعاجیب جمع د اعجوبه دا نظر میں حارث بدغاجم کلو تراغه درستم او د اسفندیار د قصو کتابونو مې واغستل
عربو تبع چې دینو اهل مکه او تد سپوږمۍ پرنا دا لول ولزو مساطیر اولین بیانوم محمد علیہ السلام مساطیر اولین بیانی وهم ينهون عنه وينأون عنه دوی منکی خلق د نبی کریم علیہ السلام نو داغه د ایزانا وينأون عنه او لریکی پخپل لاغنا وَيُهْلِكُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ دی نه هلاکی مگر ځانونه هلاکی خودی پویږي نه به شعور دي د حیواناتو نه لاندې دي څوک دان عادل پشان د ابو طالب ابو طالب د نبی کریم علیه السلام ترو د حضور الپلار سره د پیدایش نمخ کې پورته شو د مور سیم شکر سنه کې پورته شو بیا عبد المطلب نکه چوغه تربیت کو هغه چې وفات کېدو بیا وصیت خپل زوی ابو طالب ته وکړ هغه تربیت کې واغسته کفار ټول طاقتن نیولیو د حضور علیه الصلاۃ والسلام تربیت کاو لیکن په خپل په ایمان مشرف نشو هغه په خپل دا ویل ولقد عرفت بان دين محمد من خیر ادیان البریه دینا د پویګما چې دین د محمد سام غوړه دین د په دینونو کې لولا الملامت او هزار مسبت لوجدتني سمحا بذاك مبینا کيره د شرم نه وي خلق برا پس بد وي نو تا بزنی ولیم جوان مرد ظاهر والله لن يصلوا اليك بجمعهم حتى وسد في التراب دفینا قسم دی بتا ته نږدې نشي چې سو دې په خاورو کې دفن کړي ني دغه کال باندې حضرت خدیجه وفات شو او ابو طالب هغه وفات شو نبی سامنے طعام الحزن وي د غمونو کال دې کې دوغه پر لپسې چې کم دي دارال دی نه هلاکی مگر ځانو خپل ما يشعرون خدای پوي ولو ترى اذ وقفوا على النار فشرط دی کتوینی چکل ادرل شي په اور باندې لرأيت امرا فزيعا تبو هيبتناک امر وی امرا عظیما فقالوا تدی وای یا لیتنا نرد اے کاش کہ موږ لرا چې موږ واپس شو ولا نكذب بآيات ربنا او تکذیب نه وکړې موږ په آیاتونو د ربانی موږ به بیا تکذیب په آیاتونو ربانی نه کو لیته د پارا نا اسم دے او نرد چې کوم دی دا خبر دی او دا لا نكذب په جواب د تمنی کې واقع شی دی نو ځکه دې منسوب دی ونكون من المؤمنين او من ويد مؤمناننا بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل بلکہ ظاہر بشدی تا هغه چې دی پټاو مخکې سوچ والله ربنا ما كنا مشرکین او وخت کې پټ ساته او اخري به ښکارا کوم ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه په شرط دی کدی واپس دنیا تا نو دی بعود کی اغتا چې دی د کمشینه منشوي دي وانهم لکاذبون او بشک دوی چې دی دروغجن دي دا د دنیا په دې پرچو کې کله دا سکیږي یو مضمون کې پاتې شي او کتاب کې پاتې شي نو هغه مدرسو کا تزمینی امتحان ہو یا دا سکولوں والا تا کمپارٹ ہو بیا موقور کی آغا چی دینو دویم چانس کی اوزی آخرت پا پرچو کی دانشتا چی بیا دتا موقور کی او بیا دے چی کم دے دوبارہ نور پرچی ڈکی بس آغا دی تخیری و کبدی دی بس ورغلی دی اللہ فرمائی وَإِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ او دی دروغجن دی وقالوا وای دی ان اللہ حیاتنا الدنیا ند دا جن مگزم حیات دنیا دے دنیاوی جن دے وما نحن بمبعوثین
منگ نو پورته کړی شو بیا منگ نجم نکیگو چې خور شو ریزه ریزه شو اینا لفی خلق جدید نوی خلق برادی منگ تا نشتا هیهات لما توعدون ډیره لري خبره ده او دا ما توعدون دا نشي کېږي. الله فرمایي ولو ترى اذ وقفوا على ربهم بشرط دی کته ویني اے مخاطبہ کری ادرش پربانی عرب ته پیشی وشي تاریخ د پیشه راشي قالا ويبت الله توبيخا أليس هذا بالحق دا حق دے کہ نہ پس تمرگ جن راغ کرانغے کہ تاسو تینے انکار کو وما نحن مبعوثین دامویل قالوا بلا دی بالکل حق دے اللہ پر وربنا قسم دی پرب قسم بو مخری قال اللہ بت فرمائی فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون اسک عذاب په سبب داغا چې تاسو کفر کو دا د کفر انجام دی نو چې تاسو کفر کوو نو داغه دغه سزا ده. دا سلورم رکوع شروع کیږي د سوره انعام نه. د دې رکوع مخکې سره دا ربط مناسبت ته کان فيما قبل بیان المکذبین وها هنا اذا بیان المکذبین التم بیان د مکذبینو دلتم بیان د مکذبینو الت بیان د وبالو دلتم بیان د وبال دا نمخ کې بیان د ندامت پر د قیامت باندې دلتم بیان د ندامت دی دے پر د قیامت د دیرو کو خلاصہ تکذیب الرسل عادتهم المستمره دا پیغمبرانو ته نسبت کول د دروغو د دې پخوانی عادت دا اوس نه دی دغه چې دی پرونه نکونه اپ دې تکذیب کې تیر شي و بیان صبر الانبیاء علیهم السلام او بیان د صبر د انبیاء علیهم السلام دی ونزول النصرة الالهیه بسبب الصبر نزول نصرت الہی دے کہ مرتب دے پہ دے صبر بانی پہ سبب دے صبر سر وہ بیان حقارت الدنیا و نفاست العقبہ بیان دے دلان دیوالی دسپکوالی دے دنیا اور بیان دے دوچتوالی دا عمدوالی دا عقبہ وتسلیت له علیہ السلام نبی سام ته تسلی ورکول دي والتذکیر بایام الله وما بعد الموت پند په حوادث د الله او پند په ما بعد الموت سره و بیان حسرت المنکرین یوم لا تنفع الحسرت شیئا بیان حسرت منکرین دے پر د قیامت اگر از باندې چې دوی ته هغه حسرت فائدہ چکم دے دانور بل سماعت حقیقت کی سماعت اجابت دا قبول دا چا کم اوردو کی اجابتی کم اوردو کو قبول وی نو حقیقتا سماع اغدا چا کم اوردو کی قبول نی اجابت نہیں دا کلا سماع دا دا سماع کل عدم دا دی بانی سفیدن دا مرتب دا دی رکو خلاصہ دا قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله تاقی سرا زیان مندی هغه کسان چې نسبت د دروغ کوي د لقاء د الله ته چې خدای سره پیشي چې کم دینو دانشت او خدای ته باندې پیش کیږي حتی اذا جاءتم الساعه دا تکذیب تر کومه پوری تر دې پوری چې راشدي ته قیامت بغتتن ناصابی قیامت چا قائمی کی ناصافی بقائمی مرگم ناصافی رازی الموت یاتی بغتتن والقبر صندوق العمل مرگ رازی ناصافی قبر چی دے داد عمل صندوق دے فاصبر علی احوالها لا موت الا بالاجل صبر کوا پا احوال دا موت
مرگ پری بے نیٹی نشتا مرگ چی کم دے دا پنیٹا بانے دے اللہ فرمائی چکل راشدی تا قیامت ناصافی حدیث کے راغلی اور سڑے بئی دکاندار تبناستی تان بے خور کڑی دے با کپڑا لی غبے ورکی قیامت دی بلاس بیانی چی قیامت بقائم شی یو سڑے بئی اخو دا پارا حوز بے لیو کڑی اخی بے پکلادیو بکڑی چی قیامت بقائم شی یو سڑے بئی خوراک تبناستی لوخے با تفرود لانوڑے بے نی پورتا کہ قیامت بقائم شی نو قیامت چی قائمی جی ناصافی بقائمی قالو دی بوائی یا حسرتنا علی ما فرطنا فیہا اے افسوس دے منگ لرا چی منگ تفرید کرو پا دی دنیا کی پشان دا قیامت کی چی منگ نمانو دا بیان دا ندامت او دا حسرت دا دیجے وهم يحملون اوزارهم على ظهورهم حال لادے چی دی بہوری اخبر گناہونا پشاگانو بانی الا سا اما یزرون خامخابت دہاغا چی دی بار کبھی پخپل زان بانی حدیث کی راغلی دی کہ بندہ دا قبر نہ پاسی نو سرلی بہتا اولارئی نیک بندہ تا ارکبنی تو علما رکب تو کا سور شپا ما بلا مدہ پتا سور شویم دا خواہشاتو نمانا کرے بدمل تبا پا بد شکل یو اولاری سے الیوم ارکبو کا نن بدا پتا سورے گما دا نمبر دے باری دا التا تراواری سور شویم خواہشات دے اڑاو کرو انن بدا پتا بانے سورے گما دل تبہم یحمل اوزارہم حدیث آگئی چوتن دی بیانموم چما ترا چالا خطی بعیرن دا پسٹ بانے پوگے اخ پروتی یقول ایسا اغسنی ما سر افو اللہ ملکم لکن اللہ شیع قد بلغت زماری وشی ماتا تا تبلیغ کرو رانی بقرائی پسٹ بانی گڑی پسٹ بانی یا رسول اغسنی مالی وشی ماتا سبا تبلیغ چھ دے دا کرو دنیا کے قانون نے چکم غلغلا کڑیا بیلگو سرا دا مقدمی تر فیصلی پوری چکم نے ندا گردی وما الحیات الدنیا الا لعب ولہون دا بیان دا حقارت تے دا دنیا او بیان دا نفاست تے دا عقبہ نہ دا حیات دنیا مگر لعب دی او لہو دی لعب دی توی دا دا ورکوٹ لوبی دی زان لپخورو کے پٹھی جوڑ کی گاڑی بساڑی جوڑی کی یو ساتھ چی تیر شیو دا باچا آخری تالا والا لتے پکے ہوئی بیاروان او لہو دی تو اسے دا ہم کار نغافل کی چڑے راغلے پیو مقصدی اغی نغافل شی مردان تتلی سودالا پیسے زان سروڑی یو تماشا کیوں دی یا کہ پیسے بلک کیوں دی آئی دو دی بلک کیوں آئی کیوں دور کی اخیر کی جیب خالی بیاد راتو کرایو موسرنی بیا یا سپلائی پٹی دے چا یا دے چانا سوال کی دقا سدا دنیا دا بازار دے او دا یو بہترین کتاب دے بس دی کتاب کی پانے آڑاوا تو سر نے ادم علیہ السلام نا پانا راواڑاوا تر اخیر خاتم الانبیاء پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پوری راش دنیا تا دو عمر قیمتی سرمایہ ور سردا آغای پا دی لہو لعب کے خرچ کرلا سرمایہ ختم شوا اور چیزی نو خالی لاس روان دے بیاد سرحیس نشتا توخہ نشتا دلار کرایو سر نشتا سامان دا سفر و سر نشتا دا آغا لہو دا ولد دار الآخرت خیر للذین یتقون خامخا کورستنے بہتر دے داغا چا دا پارا چگی کی تقوی موجود ہے والعاقبت للمتقین خیر دا عاقبت سرور دا عاقبت راحت دا عاقبت دا پارا دا متقینو دے دا پرہیزگارانو دے افلا تعقلون تاسو سوچ نکوئے عقل نکار ناخلے دا بی اقلانو کارونو کوئنو قد نعلم انه ليحزنك الذين يقولون دا نبی اسلام تا تسلی ورکی تاقی تاوی عالمان منگا چی بیشک غم جنکی بتا لرا
وینا داغا کسانو چغی داوی اوستان انکار کی یارت ساحر وی یارت شاعر وی یارت کاہن وی یارت مجنون وی فإنہم لا یکذبونکا دیستا تکذیب نکی تو خو پدی کہ پا محمد امین اور پا محمد صادق پدی مشہور ہوئے د نبوت نمخ کے نبی صاحب محمد امینو محمد صادقو امانتون د اهل مکه بو سره پراتو او چې پیغمبر دعوی وکړه اظهار وکړو بس بیا دی تکذیب کو بیا انکار وکړو دی ستا تکذیب نه کوي ولكن الظالمین بآیات الله یجحدون لیکن ظالمان د خدای په آیاتونو باندې دی چې کوم نه نو انکار کوي اس بیا نبی علم لور کوي وَلَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ فَصَبَرُوا عَلَى مَا كُذِّبُوا وَأُوذُوا تاکہ تکذیب چھے وہ ڈیرو پیغمبرانو تنوین دا پار دا تکثیر اور دا تعظیم دے رسول عظام ذو آیات و معجزات کثیرت دیر پیغمبران دا معجزو خاوندان دا علامو خاوندان ستان مخ کے دائی تکذیب شوے دی اگی سے چل کو فصبرون اگی صبرو کو علامہ کذبو پا دی تکذیب شوے و اوزو ایتا ضرر ورکڑے شو دا اللہ پلار کے نفلک بهم اسوتن تالا دی پس اقتدادا تم دغا سکارو کا صبر کوا دا دی پا ایزا صبر کوا دا دی پا دی بدر دویلو باندے ولا مبدل کلمات اوی سرد اللہ نصر تراغے تاثر بمراشن ولا مبدل کلمات اللہ نشت بدلون کے دا پا دا کلمو دا اللہ دا خدای کلمی سوک بدلول نشی ولقد جاءک من نبأ المرسلین تا تراغل دا خبر دا مرسلینو پا تکذیب دا امم سرا پا ایزا دا امم سرا تو پای پس اقتداؤ کا تم صبر کوا پا ایزا دا قوم باندی او انجام بستائی طالبہ انجام در کی تلینو وَإِن كَانَ كَبُرَ عَلَيْكَ إِعْرَاضُهُمْ پشرط دی کچرگرانی پتا بانی سقیلی پتا بانی اعراض دی فَإِنِ اسْتَطَعْتَ أَن تَبْتَغِيَ نَفَقًا فِي الْأَرْضِ پشرط دی کت طاقت لري چه اولٹے یو سرنگ پزمکا کی او سلمن فی السمائی یان در پائی پا جہت دا آسمان کی فتاتیہم بی آیتن تراتو کے پیو علامی سردی تچے دی کم غواری فافعلنو کا داکار او دانش کولے دین مقصد طول تعلیم و تاریخ دے امت ولو شاء اللہ لجمعہم علی الہدا کہ خدای را دل لري دی ټول به په هدایت جمع کړیو مجبور کړی به یو لیکن الله دا سن کوي اختیار ور کړی دی اراده ور کړی دا فلا تکونن من الجاهلین مکی گدنا پوهانو دام تعلیم د امت تا چې تاسو په خپل سمې معجزات مطلبوي او دنا په کارونه مکوي انما يستجيب الذين يسمعون ندر قبلوی دعا بلنا ایمان تا ستا اگر کسان چی اوری سماع اجابت و قبول دا اجابت او دا قبول اوریدل دا قرآن قانون دا دے چی کم اوریدو بانی فائدہ نی مرتب بغین اللہ تعبیر پا نفع سرکی والموتا یبعثهم اللہ مڑی چی دی دا با اللہ جمدی کئی دا ٹول ثم الیہ یرجعون بیا با اللہ تتاس واپس کولش نو دا دی مثالم دا مڑو دے مڑو تا آغا سمد اجابت را قبول نشتا دی تو ہم دا سمد نشتا دے وقالوا لولا نزل علیہ آیت من ربہ وائی دی ولی نشی نازلوے پا دبانی یو آیات مقترحہ یو علامہ مطلوبہ دا جانب دربنا
د ګټې نه دې وخره وباسي، امسانه دې مار جوړ شي، ساس سام پشان په دم دې مړي جم دي شي. قل ته ورته ووایه ان الله قادر علی ان ينزل آیة، بیشک خدای قادر دی چې دا معجزه راوړي. ته تاسو څنګه وایې؟ خو قانون الهی دا دی چې کومه فرمایشي معجزه راشي او بیا نه مني نو د خدای عذاب بیا نازلي. ولكن اکثرهم لا يعلمون، اکثر دین پوئیږي نه، بے علم دي. الناس اعداء ما جهلوا، خلق په کوم شي نه پوئیږي هغه نه انکار کوي، دی دشمنان دي د ما جهلوا. وما من دابة في الارض ولا تحت بجناحها الا امم امثالكم، نشته دابه چې ګرځي په ځمکه کې نیو مارغه چې الو دي په زرونو سره، دا یتی بیان صفت موکده ده. مارغاسی مغتوی چې په زرونو الو دي، خو بعض وخت کې د طیران نسبت مبالغتن کی، فلان یطیر بهمته، پلانے پخپل همت الوزی، پلانے والو تو چې ډېر چاخ لاړ شي. دلته ورسره دا کې خود تاکید د پاره بجناحه، دا حقیقتا الوتل دي، د وزرو الوتل دي. الا امم امثالکم، دا ستاسو په جماعتونه دي. الله دوی له وزرې ورکړي دي، وزرې خوځي بس زیپه باره باندې ته شل زره دا لاسو خوځوه ته پې بر یو ساتلی چېرې له هم خدای وزرې ورکړي دي، خو دومره هوا نشي کولی. بس د نیو ضرورت دی، منډه به وي اخر به ستړی شي وبه یې نیسي. د ماشي پوټي پوټي وزر دي، څومره لرې لرې په هغې باندې الوزي. پیران د دې چې کوي دا په جناحینو په وزرو باندې داننګ مر امتونه دي، جماعتونه دي په شان ستاسو. ما فرطنا فی الکتاب من شیء، ندم کړه ما په کتاب کې چې لوح محفوظ دی یو شی. ثم الى ربهم يحشرون، بیا رب ته به دوی حشر فیجازیهم. والذین کذبوا بآیاتنا، هغه کسان چې نسبت د دروغ کوي آیتونو د ماته، باب تفصیل د پاره د انتصاب دی. د دې په نسبت د دروغ کیږي نه، او دې نسبت د دروغ ورته کوي. سمن کان دي، حق ناوري، بکمن چاړاګان دي، حق باندې خوله نه خوځي. دې ته الله تعالی چاړاګان او ګونګان وویل، او بل ځای کو تړاندو ویلي دي. لکه کوم د حق غوږ دی نشته، د حق سترګې نشته، د حق خوله نشته. من یشاء الا یضلهو، څوک یې الله به دې بیلار کی. من یشاء یجعل علی صراط مستقیم، څوک الله اراده ولري د هدایت داغه وګرځي په صراط مستقیم باندې. قل ارایتکم، تو خبر را کما تاسو دا تذکیر دے بایام اللہ اور تذکیر دے بما بعد الموت. کراچ عذاب دا اللہ پہ دنیا کی، او اتتکم الساعۃ، یا تری قیامت آخرت قیامت قائم شی. غیر اللہ تدعون، غیر دا اللہ بتاسو بلے نشے بلے. ان کنتم صادقین، کچرے تاسو رشتی ہے. بل ایاہ تدعون، پخپل اللہ جواب ورکی، بلکہ خاص اللہ ببلے کہ خدایا دا مصیبت زمین لرکی. فیکشف ما تدعون الیہ ان شاء، لری بکی اللہ هغه چې تاسو ته بلے دا مصیبت نا کہ خدای اراده ولري. وتنسون ما تشركون، او ویر بکی تاسو هغه چې تاسو کوم شریک پیدا کړل، التم بیا شریکان ویر. دا سلورما رکو پنځم رکو شروع کیږي د سورہ انعام نه. د دې رکو مخکې سره د ربط مناسبت ته
کان فی ما قبلو بیان الفریقین مخکې د دو فرقو بیانو واهنا اذن کذالک دارنګ په هغه رکوع اخر کې مضمون د توحید او دلته مضمون د رسالت توحید په مین کې مناسبت خود ظاهر ده دا لمخ کې تخویف او عذاب د الله په دنیا کې یا په آخرت کې او دلته بیان د عذاب د بعض ماضیو ده په دنیا کې د نوح علیہ السلام قوم شو مخکې دو چې قیامت راځي ناڅاپي او دلته بیان دی د اتیان د عذاب د دنیا بغتتن د دنیا عذاب هم ناڅاپي راشي خلق دی زلزله پې راشي خلق دی مصیبت پې راشي د دې رکو خلاصہ الدعوة الى التوحید بالتذکیر بایام اللہ دعوت توحید تا پا تذکیر بایام اللہ سرا د خدای په حوادث او په عقوبات او پنور کول و بیان قساوت القلوب او بیان د قساوت د قلوب ده د څنګهلې دړونو ده او دا مهلک مرض ده ذکر علماء علاج هم ذکر و بیان حکمت ارسال الرسل او بیان د حکمت د لګلو د پیغمبرانو علیهم السلام نه و بیان الفریقین او بیان عاقبتهم بیان د فریقین دی او بیان د انجام داغي بل نبی سام تبیز پار د وحی بل فرق په مابین مومن او د کافر کې فی صورت المثال د مثال په شکل کې الله تعالی د کافر او د مومن فرق چې کوم دی دا ذکر کړي دا د دې رکوع خلاصه ده ولقد ارسلنا الى من قبلك لګریوما رسول مفعول محذوف ده لقد ارسلنا رسلا الى من قبلك بخوادتانا ہزارها پیغمبران لګلی دی الله هزارها امتونو ته هغه څه چلو کو فکذبوهم دی داغه تکذیب وکړو نو فاخذناهم بالباساء والضراء انو المادی په سختۍ او په ضرر په تکلیف سره لعلهم يتضرعون دې د پاره چې دی عاجزیو کې الله تعالی شي فلولا جاءهم باسنا تضرعوا مدخول للاولاد پاره تضرعوا دي ولې دی عاجزی کې چې کله دې ته ما عذاب راغله او دې کې ولكن قصد قلوبهم التدون سخت وداد زمانه عادت دغه سرازي محکم داسې زلزلې راته او داسې بچ دینو خاتون براتل دا دڑا قساوت وزین لهم الشیطان ما كانوا يعملون خیسته کی دی د پاره شیطان هغه چې دی کوم عمل په دنیا کې کوو او ته شیطان خسته کړي کوم بدعمل تعمل بدکار شنو فورن به بیا پریخي خدا ته په نظر کې خراجي نو بس کوي فلما نسوا ما ذکروا به ہر کلا ير کدی هغه دي ته په پنور کړی شو فتحنا عليهم ابواب كل شيء پرانذ په دی باندې دروازې د هر شي نعمتونه په فراخ کو استدراجی حتی اذا فرحوا بما اوتوا چې دی خوشحالی په موتو باندې په خپل رتبه باندې په اقتدار باندې په نعمتونو باندې په شاهي محلاتو باندې دی خوشحالی بیا څه چلو شي اخذناهم بغتتن یو ناسا پیونیسم په غریف کې راولم نه بیا خوراکونی ناغه محلاتی او ناغه اقتداری او نسی د خدای په غریف کې راشي انیس دوی لرا علی وینسو بین آساپی فاذا هم مبلسون ناسا پدین امیدی دا اللہ در رحمت فقطع دابر القوم الذین ظلموا پریکڑیشی جڑ دا کسانو داغا قوم چ ظالمانو والحمد للہ رب العالمین سنا دا اللہ لرا پپریکی دو د جڑ د ظالمانو بانی قل ارائیتم
تو خبر را کہ ما تاسو ان اخذ اللہ سمعکم و ابصارکم پشرط دی کوالی اللہ تعالی قوت د سم استاسو او نظرون سترگ استاسو وختم علی قلوبکم مہر تار پڑھن ہوئی سپوئی گنا شوتن داخلی گی من الہ غیر اللہ یاتیکم بہ سوک د الہ غیر د اللہ نا چراتلو کی تاسو تا پاغی سرا انظر کیف نصرف الآیات ثم هم یصدفون اگورت مخاطبہ دا عبرت پا نظر سرنگ لبیانو آیاتونا سرد آیاتونا دی بیا اعراض کی ڈڈکی قل ارائیتکم تو اے خبر را کہ ما تتاسو ان اتاکم عذاب اللہ بغتتن کچر راشی تاسو تعذاب دا اللہ ناساپی دشپی او جہرتن یا سرگن دروزی الیہلک الا القوم الظالمون نشی ہلاکو لے مگر قوم ظالم کنا وہ بال بپدیر آجی کچھ تنیکان پا منز کی راشی نو آغا لکلام دے چی سجی دوڑتو دا قبلہ پاسی با پخبرنیت بانی وما نرسل مرسل الا مبشرین دا دا پیغمبرانو فرائض منصبیہ دا اللہ ذکر کی ندری گلی منگا پیغمبران علیہم السلام مگر خوشخبری ورکو ان کی او من آمنت پا جنت منذرین من کفرتا پا دوزخ فمن آمنا داغ بیان دا بشارت دے جسو ایمان روڑی و اصلحا اصلاح کی دخپل عمل فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون نبا بدی یروی و نبا دی غمجنوی داغ بشارت سے والذین کذبوا بآیاتنا داغ انذار دے آکسان تکذیب کی زما پیتنو بانے یمسهم العذاب بما کانوا یفسقون مسکی بدی لرعذاب پس سبب دا آغا چی فسق کرے دے قل لاؤ لکم عندی خزائن اللہ دی بوئل کتا پیغمبرنو تاثر بسر سپینو تاثر بمال و دولتو توڑتو چی زنوائی مچ ما سر خزانی دا اللہ دی ولعم الغیبہ او نعالیم پا غیبو بغیر دا اعلام دا اللہ نا ولا قول لکم انوائم تاتا انی ملک چیز ملائکہ داؤم نوائم ان اتب اللہ ما یوحائی لی تابداری نکم مگر اگا چما تواہی کولی دوست تفرقہ ذکر کی پا مثال سرام قل حل یستوی الاعمی والبصیر تو پیغمبر علیہ السلام برابر دی رون او بینا کافر رون دے مومن بینا دے رون کے کم دے او بینا چاہتا برابر دی اب بیا چڑون پڑون پس روان شی رون چڑون پس روان شی آخر مات شی دندان دوارا را پریوزی افلا تتفکرون تاسو فکر و سوچ نکوئے اوکے مطلب دا شپگم رکو شروع کیگی دا سورہ انعامنا دا دی رکو مخ کے سرادا ربط تے چھ مخ کے بیان دا فریقینو شو پا صورت دا مثال کے چھ اعما دے و بصیر دے دلتم اللہ تعالی دا دو فرقو داغیم اللہ تعالی تفرقہ دا چکم دے دا ذکر کئی التم بیان دا فریقینو دلتم بیان دا فریقینو التم انذار و تبشیرو اور دلتا بیان دا انذار دے دا دیرو کو خلاصہ المعتقدون للتوحید مستحقون للمعیت المحمدیت کم خلق چی اغا معتقدین دی دا توحید دی مستحق دا معیت محمدی دی دا حضور علیہ السلام دا معیت سر مناسب امدا خلق و بیان رعایت الغرباء او بیان دا رعایت دا غرباء دے والتذکیر بما بعد الموت او پنور کول دی پا اغا واقعاتو چی راضی پس مرنا والترغیب الا توبتی او مینور کول دی توبیتا والتعیز للامتی او تعیز دی امتا وان الباطن مفوض الى اللہ تب حکم پا ظاہر کہے
باطن مفوض دے اللہ تا دا باطن نخدے خبر فی عالم بالسرائر والضمائر اللہ پا ضمائر و پا سرائر پا طول خدے عالم دے دا دی رکو خلاصہ دا وَأَنذِرْ بِهِ الَّذِينَ يَخَافُونَ يُحْشَرُوا بِإِلَىٰ رَبِّهِمْ یار ورکا پا دے قرآن سرا آکسانو تا کریگی من ان یحشروا تقدید دا حرفیت پخوا دا انو دا اننا شاید دا دے خبر چی حشر کی دا دی ربطا دا دین او یاروا اغیتا انذار ورکا لیس لهم من دونی ولی ولا شفیع نبی لرا ما سوا دا اللہ نا ولی دوست او نے شفیع بغیر اذنہی تعالی لعلهم یتقون دی دا پارا چی دی کے تقوی راشی او دی کے پرہیزگاری راشی دا اللہ نا فرمانی چی دے دا پری دی یہ وقت دی سنادید و بویل کہ تا سر غربا ناس تی نمونگا سرزان دی سر بدکاری نو حجوز خودی زاندہ شڑلے نشما وی منگ لرز مقرر کا پاغرز با منگ دی بنی دی کلی منگ بنی دی تحضور ارادہ او لرلا ممکن دا چرائے راست راشی وی منگ لپدیلی کلو کا دا غربا خپکی ناسل اللہ دا غی متعلق حکم مانا دل کا مشراغ کسان چی بلی رقبل سباو بیگا یریدون وجہا ارادی درزاد اللہ مالک من حساب من شیئن نستاوان دا حساب دین سشے وما حسابک علی من شیئن دا حساب ستانا پا دیمان سشے ارتیابان اخپل فل حساب دے فتطردهم چتدی لری کے دزاننا فتکون من الظالمین تبشیر ظالمانونا زینکارانونا زان لبزیان تاوانو وکذالک فتننا بعضهم ببعض دا لما ابتلا کے دا بعضو پا بعضو بانی دا غنی ابتلا پا فقیر دا دا فقیر ابتلا پا غنی دا دا پو ابتلا پا ناپو دا دا ناپو ابتلا پا پو دا دنیا خو مجموعت الازداد دا زد سیزویاں پا کی موجود دی لیقولو چی دی اوئی لام دا پار دا عاقبت حول من اللہ علیہم من بیننا دا کسان دی غریبان کہ احسان کے اللہ پا مابین زمان کے پا دیبانی دیمان روڑا علیہ صلی اللہ بعلم شاکر اللہ ندع اللہ عالم پا شاکرو مانے بلکہ دیں وَإِذَا جَاءَكَ يُؤْمِنُ بِهَا بِآيَاتِنَا چکل رائی تا کسان چی ایمان زما پیتون روڑی فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ وَإِذَا سلام دی پتا سبانی كَتَبَ رَبُّكُمْ عَلَى نَفْسِ الرَّحْمَةِ سلام من قبلی دے نکرہ مخصصہ دا مقرکے رب اخپل زان بانے رحمت ورحمتی وسعت کل شیء اگر رحمت دا دے انہو من عمل منکم سوءا بجہالت سوک چی عملو کی دتاتنا بدے پا جہالت ہر گناہگار چی گناہ کئی نو دا دا جہالت تے بس ثم تاب من بعدہی بیا توبو باسی پس لدینا دے دا دی گناہ پا عاقبت پوئی نہیں چی دا دی انجام بس سی بیا پوچھی نو توبو باسی بعدی پس لدینا وَأَصْلَحَ اصلاح اخپل عملو کی فَإِنَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ بے شک اللہ بخونگے دے اور رحم کا ان کے رحم بپیوکی وَكَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ وَلِتَسْتَبِينَ سَبِيلُ الْمُجْرِمِينَ دارنا تفصیل کو منگ دا آیاتونو دید پر ظاہر چی لار دا مجرمانو دا غیر مجرمانو نا دوار لار برابر شی صراط مستقیم اور صراط غیر مستقیم یو بل نے جدا شی دا عمر کو شروع کی گی دا سورہ انعام نا دا دی رکو مخ کے سرا دا ربط مناسبت تے کان فی ما قبلو بیان سبیل المجرمین وہاں ہونا النہی عن السلوک علی طریقہم مخ کے بیان دا گئے دا سبیلی دا مجرمانو دل تمن دا دتلون پا طریقی دا مجرمانو بانے اور نہ دا دا اتباع دا احواو دا گئی دا نمخ کے مضمون دا رسالتو اور دل تک مضمون دا توحید اور حاکم پا حقیقت کیو اللہ دے بس دا دی ومر کو خلاصہ
بیان المقاطعت عن المخالفین، بیان د قطع تعلق دے بائیکاٹ تے د مخالفین سرا، والانکار علی استعجال العذاب، او انکار دے پا طلب کولو دا عذاب پا تلوار سر چولے عذاب نرازی، ومحاطت علمه تعالی، بیان دے حاطی دا علم دا اللہ تعالی علیہ، وانا انتباہم الاحواء الباطلہ، من دا دے اتباع دا خواہشات و باطلون، والتذکیر بما بعد الموت، پند پما بعد الموت سرا، وَأَلَّا يَقْبَلْ فِدْيَةُ فِي الْآخِرَةِ، آخرت کے فدی بیان قبلی، آخرت دا فدو دا قبلی دو زینرے. قلت وَأَيْ پیغمبر علیہ السلام نُهِيتُ أَنْ عَابُدَ الَّذِينَ تَدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ، منشویم زوت عبادتو کو دا حقی معبودانو باطلو چتا دا عبادت کو اما سوا دا اللہ نا، اور تاسو بلے پالہو سارا. قل لا تبع اهواءکم، دا ستاسو تابیداری دا خواہشات تابیداری دا، زه تابیدار نکم ستاسو دا خواہشات نفسانیو. قد ضللت اذا وما انا من المهتدین، زو بیلار شم پدی وقت کی او زو بد ہدایت مندون کنا نیما. قل انی علی بینۃ من ربی، تو بے شک دا پا حجت واضحہ بانی دا جانب در ربنا. وَكَذَّبْتُمْ بِهِ، تاسو تکذیب کوئے دی کتاب، ما اندی ما تستعین به، دی بے عذاب در راولا نشتر ما سے تا تلوار کوئے پاگے سرا. ان الحکم الا للہ، نہ دا حکم مگر دا اللہ دا پارا، فیصلی چیز دا دا اللہ دی. ان الحکم الا للہ یقص الحق و خیر الفاصلین، اللہ بیانی حق اور اللہ غرد و فیصلہ کا ان کو نہیں. قل تو آیا لو ان عندی ما تستعین به لقضی الامر بینی و بینکم، پشرط دی کوئے ما سرا آغا چتاسو طلب کوئے دائی پا تلوار سرا نو فیصلہ مرماوین زمان استاذ کے بشو ٹھیک ہے اغلی بور سے چو خدا ما سر نشتا. واللہ عالم بالظالمین، اللہ دیر عالم نے پا ظالمان مانے فیجازی. وعنده مفاتح الغیب لا یعلمها الا هو، خدای سر کنجائی دا غیب دی ندی عالم پا دی مفاتح الغیب بانی مگر اللہ تعالی. حقیق مفاتح الغیب خمس، مفاتح الغیب پنزدی، ان علم الساعة وینزل الغیث وَإِلَّا مَا فِي الْأَرْحَامِ مَا تَعْلَمُ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا مَا تَعْلَمُ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ. دا پنځه چې کوم نی مغیبات دي د دې علم چې دی دا الله سره دی. یا الله ما فی الارحام، دا چې ظاهري اسباب نه. ایو ډاکټر ما ته ویل چې ما دا چې کوم راځي چې مفاتيح الغیب پنځه دي علم ما فی الارحام، نو هلته تفسیر کې لیکلي و چې پته نه لګي دا مذکر دی که مؤنث دی، روغ دی که رنځور دی. اوس خو یې مونږ په ایکسرې باندې معلومو، مذکر معلومو، مؤنث معلومو. نو ما په هغې کش راکړه چې دا خبره ټیک نه ده. ما ورته ویل چې دا ګوره دا په اسبابو باندې بنا ده، د خدای غا علم په دې باندې بې اسبابو دی. ته ځان له دا معلوم که بې د دینه چې دا سړي در سره نی. په کړمار باندې سړی اته په دوربین باندې وویني، دې ته علم غیب خو نشي ویلی، زه یې نه وینم او دوربین والی ویني. زه باطني اندامونه نه وینم او اکسرې والی چې دی هغه ته ښکاره شي. دا هغه دی چې بې د اسبابو نه، دا خو اسباب دي دا غیر د پاره. دلته نه جامه مانی وګرځي، نه بل شی مانی وګرځي، نه سرمن مانی وګرځي، او باطنی اعضاء چې کوم دی هغه ښکاره شي. بس دا ټول په اسبابو باندې بنا دي.
ما دا کشت بیا وها بل کرخه پیرا کړه بیا راته وی هغه مې بیا بل کش پیراخ کړ روانه مې کړه دارنګ نه یو دانا پتیرو د زمکه کې او نوچ او نلون او نوچ الا فی کتاب مبین دا ثابت دی په کتاب مبین لوح محفوظ دین معلومه شو چې الله تعالی عالم د کلیات او د جزئیات ټول دی باج ناپوهان جهالت یونان چې ازان ته حکما وای هغه الله تعالی عالم په جزئیات باندې نه دی اعوذ بالله چې جزئیات نه شي خدای له مقابل بیا جهل شي دا د کفر خبره نه ده خدای عالم په کلیات هم دی عالم په جزئیات هم دی د خدای د علم نه بهر نشته ځنې ناپوه لکه الله سلب د علم بالکل کې علم خو نسبت دی په ما بین عالم د معلوم کې انو د الله د ذات بینځ کې خو غیریت نشته غیرت عام دی که بذاتی که بل اعتباری په اعتبار اللہ تعالی عالم دی په بل اعتبار معلوم دی چې علم ورپورې قائم دی نو عالم دی او چې دا انکشاف په د واقع دی نو دا معلوم شو دواړه خبرې صحیح شو عالم هم شو معلوم هم شو وهو الذي توفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار پاک رب غزات تی چې تاسو وفات کړي د شپې او عالم دې په هغه چې تاسو کسب کوئ درو دی ثم يبعثكم فيه بیا تاسو دی کې الله تا پورته کی پرواز کی جمدی مک ویخ مک ليقضى اجل مسمى چې پوره شي هغه نیټه مقرر ثم الیه مرجعکم بیا دته رجوع ستاسو ده ثم انما کنتم تعملون خبر که هغه چې تاسو کوم عمل کو که خینو خو که بدینو بد وی دا فلسفه چې راوړې ده نو دا مامون په وخت کې راغلی یونان نه د فلسفي کتابونو د یونان راوړل او مترجمین ورته کېنولو او دای چې دینو عربی ته نقل کړه او بس دا د فلاسفه او عقاید چې کوم دین دا په دې کې رانه وتل دا فیثاغورس ته دا ارسطو دی دا افلاطون دی دا فلانه دی دا فلانه دی خبر دلته چې کوم دی دارال مامون خپل علم دوستو پوغلیدس کې یو شکل د شکل مامونی ورته وای دا د په جوبه باندې په پلستون باندې غ شکل د خوښیو نو د جوبې پلستون باندې درځي ته وی دا شکل به جوړای هغه اوس مغلیدس کې په شکل مامونی باندې هغه باندې مشهور دی دنه شکل عروسی دی دنه شکل مامونی دی ځنې پکې شکل حماری دی یو پکې حماری شکل دی وی د شکل مثلث دو ځلې چې کمی دا به یوې ځلې نروي او په دې باندې حمارم پوي خرم په دې پويږي وی دا مثلا مثلث شکل دی او دلته کې چې کوم دین واخه پراته دي او خر دلته دی نو دی با پا دی راجی و کنه داسی بزی و داسی برازی دی با نیغ رازی داسی خروم پا دی پوئی کی جا یوزل لنڈا دا پا دی لنڈا لار وخو پسی لار شا اکا پا دی دو زربانی زین و اغلار اگدا دا ذکر دیو تا شکل حماری ہوئی دنوی چاہتا پوس کرے ہو چی یو زنانا رالا چی زما رور مڑ دے 600 روپے پاتی مالے پکے 1 روپے راکا ویل دور تویل چستا ضرور خزوا وی آو وی مور اشتے وی آو وی لون اشتے دعا ویل آو وی دولس لون اشتے ویل آو وی بستا پکے 1 روپے رسی حساب ہوتا جوڑ کو شپږمه د مور شو نو سلطه نه لاړې او 200 سچ دې د لونو شي نو 400 ته لاړې
نو 400 یو ځای کې نو څو شي 1500 شي او د ښځې پکې اتمه ده نو 15 یا ته غلاړې 75 نو 25 پاتې شي او 12 رونه دي ایو ته نو روس اعتباري 25 شو نو دو دی ورور شو تا ته پکې و پاتې شو بس مسله یې بل جوړ کړل فوراً خو متلون مزاجو مزاج کی رنگارنگ خبری وی ځنې خبرو کې د شیګانو مسلک باندې روان شو یو وخت کې د نکاح متعید جواز اعلان کړو آرډیننس نافذ کړو چې نکاح متعید جائز دی یہ ابن قاضی القضات خبر شو پلا روان دی اعلان کوي چې دی خلیفہ یو حکم نافذ کړی دی قرآن نه خلاف حدیث نه خلاف اجماع امت نه خلاف علوی قاضی و خلق و سر جمع کېده او لوی هزارګونو خلق جلوس جوړ شو دربار ته خلیفہ باندې هیبت راغی چې ما ته خلوی شهرت جوړ شو نته تما سره کېنا په دې ما سره باس وکا چې باس سره وک معمولی مطمئن ک په دې چې نکاح متعین منسوخ دی حرام دی بس هغه خپل اعلان واپس واغست چې بس ما اعلان کړو دا صحیح نو او نکاح متعین چې کم دی نو دا منسوخ دی ناجائز دی یو بوډه ولې وخت راغلی و هغه خپل دعوه ته په شیرونو کې پیش کړی و اده ته جواب هم بیا په شیرونو کې داغه مناسب ورکو او بیا هغه په حق فیصله چې کوم دی دا وشو نو خدای عالم په کلیات او په جزئیات او په مادیات او په علوی او په سفلی په بری او په بحری په ټول باندې خدای عالم وهو الذي توفاكم بالليل پاک روایت تاسو وفات کی د شپې معنا ينيمكم ادمو مرګ کم دے دا خوب اخو الموت تے دا دا مرګ غرور دے وَعَلَمَا جَرَحْتُمْ بِالنَّهَارِ عالم دے اللہ پہ تاسو کا سب کوئے درو دے بیا بتاسو پورتا کی اللہ پہ دے روز کی ویخ بم کی کہ پورکیش اجل مسمع بیا بخدے تستاسو رجوعی بیا بخبر در کی بما کنتم تعملون آغا چے تاسو عمل کرو اتم رکو شروع کیگی د سورہ انعام نا د دې رکو ما قبل سرا داربت مناسبت تے چمخ کے بیانو د دلائل د توحید او دلتهم بیان دے د دلائل د توحید التهم بیانو دیہاتی د علم دا اللہ تعالی او دلتا بیان دے دیہاتی د علم دا اللہ تعالی او د قدرت دا اللہ تعالی د دیرو کو خلاصہ کلکم مقہورون و مغلوبون بالنسبت الى قدرت اللہ تعالی من تاسو ټول مقہور یو مغلوب یو په نسبت سرا قدرت دا اللہ تعالی والتذکیر بایام اللہ تعالی پنور کول دی پا اغا واقعاتو چکم حوادث عقوبات دا اللہ دی وبما بعد الموت والنبی علیہ السلام لیس بوکیلن حضور وکیل نہ دے گماشتہ پتا سو نہ دے انما علیہ البلاغ پدبان بلاغ دے رسول دی وتعلیم الاحتراز عن المستہزئین او تعلیم د احتراز د مستهزئین د توخو کون کو نا وعدم قبول فدیه فی الاخره او بیان د عدم قبول د فدیه په آخرت کې فدیه نه قبلېږي والقول